टमाटर चखर सही लांदे वाला बुटी नी बारा काठ साढ़े दो कई अडुगान चे बाजार के खर्चेगी बोझे चे खर्चे लांदे वाला बुटी नी वे सर वाला जोड़ कर बारा काठ वर्षा गुरे अमलुक चे खर्च अमरुद चे खर्चेगी लांदे वाला बुटी नी कच्चा चे सोख मातोलिं पगाख नशी बरस जाल के नवानो गोरा लांदे वालो बरा चे पे कम कतार जुड़ के लिए गांड गोला राले चा चे पखकल में लेकर जब चीनी नस कम वे न दा में दला गोला के पखकले दा दाख पल सूचा गोला दा मैं माता गोला गोला खपल दा भी अब मैं पूर के खोरी चीनो बोझे न दा लोरे सारे खकतक कच्चा गनीरी भी आउ द चीनो बोझे पके चाहिए दा सूचा दा सूचा दा कम नहीं दा اعلی کوالٹی چائے ہم سے خریدے اعلی کوالٹی اعلی کوالٹی اغدا چھ خدا بردست چل کدو پکے زبردست رنگ جو نیموان میں غشتل پا پی خور کے زیر نیموانو پا گاڑے باندے ڈیرے اور تمی داو درے گا او سڑے خو ما وی داو دا جنہ درہ بوشے بیتے لگا جگی رہے دا نامن او داو او دا نامه نه چې دا ږیره اوږدی زما خپل اصطلاح راته ته زه شیخ الاسلام وایم مالکه سړی شیخ الاسلام دی ورنږدې شه یو سترګه کې م په ورانجا چولې و بل کې م په ورانجا چولې مبالغه کوم او سیبه ګیرې لی د کوپرې د بادامو را تیلو هغه چمک ورکړ او سم پړق یې وو بړې ویلې والې وې چې ورغلم نیموان په څو دي وی پدې مهنر د سره نه په سوچې ته به پاغېلم خو ما بیا چې ورغلم لاندې ټول واړو مې خدای پاک په مصیبت وړی سړی ته مو قتل خو غم دی ما دا غم زیړ براکه ته چې په سو خرڅه په کلو کې به یو لس روپۍ زیات کړنه وکړي دې ګاډو والا سره جوړ نه کوم دا غریبانان دي د دې ټول کاروبار د لسو زرو روپو دې سلام سره جوړې کوي که یو پنځه لس روپۍ د نه زیاتې وګټي پروا نشته غریبانان خو هم پکې شته داسې مشته یاره چې تلی ورړمه کړه که نه نو ټوله غره انډی هغه پوټینو نه ډکه کړه او دونه اکسپرټ او ماهر و چې د بره نه بیا څو زیړ رنګ ویشته مې دا څه کوې دا څه کوې دا خو اوس ما ته وایي چې نر زما د خولې نو شی ستا د خوښې دا خو دې ټول د غره انډو نه ډکه کړه او د ځوان زوی ما ته څه وایي وایي په دې به زه څه کوم اوس ګورې په دې به زه څه کوم نو په مې خرڅه ما یې مور له دې یو سو وی ټکه خولې ولا ور دوا راته وکړي ته مې څوک ما وی حضور پاک د مدینې په مازار کې ګرځېده یو سړی غله خرڅوله مثلا غنم به وړ لاس مبارک یې پکې ومنډه لاندې لامدو بره وچ لاندې لامدو لامده خو درانی کن یا صاحب السلعت ما هذا داسې او ته وی اصوابت السما باران پیښې وې الکه باران په بره کېږي که په لاندې کېږي رسول الله مبارک ورته فرمایي وي تا هغه باراني غنم به بره کړي وو الله جعلته فوق السماء بره کړي به دي چې خلکو لیدلې او بیا څه فرمایي ماشاءالله په خدای قسم کې د رسول الله مبارک په دین په شریعت ته عمل وکړه هر څه به ټکېږي بیا څه فرمایي من غشنا فلیس منا چا چې زموږ بس سره ټکې وکړه ما ولا شیخ الاسلام شکل دے سنگا جوڑ کرے خلق دو بھاکے لارم پی خور کی میں سیوان اگشتل وہ رہے دا وہ اگر تمہیں سیوان پسو دی بھی پدے میں جوڑا نکم پسو راکے خوزو پکے مالا بخرو غروغ راکے اگر آتا گتے رو غردو لویزان لبخپلا گنکا خلقا میں دا خوص دا بینزم جانت نران دان لامی غنکل خخپلی غرغر ګوته کې را لاره کړل کور ته مې راوړل پیسې مې ورکړې چلالم کور ما ته ویدا دې سر وړل مې ټیپر او سیوان نه پیجه وی ارزان شیر وړې نو ټول ښه راوړې یاره چې دې وې تاو مې دې سر تاو خطر چې ما پکې په خپل یو یو دانه غون نکړو تاسو وای ښه دي وی خراش و تاو ګور په نس خانه کې واړو ټول ښه او به دې وبې دې بینې جوړو یا خدایا دا خو ما پکې راتل په خوانه خبره دا خو ما په خپل پکې ګول کړل بیا راته یو مختدی وي چې دا دې ګاډو والا باز باز ټول نه ګوري
هم پکې شکر دشتا د گاډو وانا د خپل طرف ته په دې غاړه میخونه ټاکوالې نو دا کیلو کیلو دو دو کیلو څخه وانه وته د کیکړې میخ ته چول نو چې ته ځان لګون کې د لیو تلی غوټه ورکی او ته پیسو ته جیب ته ګورې نو ستا هغه ګوتې هغه میخ پورې وې ځاندې او هغه میخ کې چې مخکې د لکم ګفت تیار کړی دی که ادله درکې ته کور ته دیم چې منځو کې ہے الکه زه چې ځو که نه نا وابین کوم شپږ رکاته او پنځه زره تسبیح ورسره یو ټقه یا ټکو ټقن هغې نه ټکار د خلکو مخکې وباسي او چې دوا کوي نو لاس داسې اسمان ته اوچت کي خدایه جنتې پرتو خدایه ته وړو جنت ته به مانه جنت ته لاړ شې که زه خدای وبخلم هلته به نه یم والله چې ورته ویم ګوی به کوم خو دننه نه الله سره خبر چې دا هغه شیخ الاسلام واسخاټه باټه کې به خبر زه دې ووایلم او تا به زخ نخې دا ټول دوکې دا کې راشه کنه ماله مصاله وګوره سپا سوچه کنه د پمپونو والا ته وګوره پمپونه پروت په خدای یقین وکړه په پنډه کې یو پمپ والا ووایلم تیل مې واچول زمونږ ګاډی چې مکمل تش شو بل یو ځای کې راته تش شو نو با ډرایور ته ویل لکه ماته ویشي بس په تیل اخلاص کړم دیکې ګورې نشم والې اوس به زه کوزېږم دیکې به وایم مې ورور وسه چل وکړه پمپ ته ورسو یاره بس ایله په خوارۍ خدای یو پمپ ته ورسو بالکل تش شو د نهو زرو دوه سوه پکې راغل پنډه ته تللی وم نیم تشو نیم ډکو نیم مې د پمپ کې تیل واچوه چې ویچول مې سو شوې وی دوه سوه د پاسه لس زره و د سپېره بچیه دا خو زما په اندازه پکې د څلورو څلور نیمو زرو راځي دا قسم یاره وي دغه شی دی مې د تا په بیل چاړو ووایلو پمپ والا کیس پمپ والا غلا کوي دا ټول ګڼ کپان دا چاله دا پیسه پیدا کوي بچولا دا چاله خزیله ای ظالما ځان له دې خیرت تباه کړه په خدای قسم چې مړ شي کدا بچی دی پکار شي دا حرام چې دی ولا پریخې قسم دې کدا خزر پکار شي دغه جنازه کې صابون ما بون او کچاله له شلو په ورته هم دریا کارې بخل مخل شتا جنا را کې ولیدا جنتو له ما په خیال اسه مفتو کې غپ دې سچې ته دنیا کې دې آرام خوري کړې دا پر دې جیبونه دی والي اے ډاکټر تا وګورا کم غم جاړي شکر دې خم پکې شتا زم دا ټول نه یاد تاسو دوستان ډاکټران دي چې په خدای یقینو که خلکو سره امدادونه کوي نیکان صالحان لیکن بعض ظالمان د ټیسټ ضرورت بنی ته بولی کی د الټراساؤنډ بنی ته بولی کی د ایکسرے بنی ته بولی کی دا هغه پکې کمیشن دی او د اعلی کم د ملټینیشنل کپلای په 200 داروي دی به د خپل کمیشن د پراش په کو سعودي کی د بعض دارو برته ضرورت دی ولر د کمیشن دی برته دان دی کی زمارو حرام نه ګوري ښا د خدای نه چې غواړي اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك خدای حرام نو ساتي دغه په حلال باقی د حلال او پلک کې چې کم برکت دی په خدای کې په حرام کې دی په خوا به دی پيو کې مولانا عبد القیوم سب خلقو باچولې او د کیمیکل نه جوړي تاسو علاقه بخي دلته پیسو چې ملایوي ما به یو ګډه نه پیوړل سار چې مې مونږ وکړه امام دې مې کوله نو سار وختي به پیر اکول ماته کورې بوډه تا وای او به په ګډې ریګړي ما وته ترورې پپایو کې وګډې ری دي دا دې پاجه زه مې وته مې کا خدای پر رحم ما دې ولې وګ پلي تي دي سر اوره نو مې زه په غسل خو نه کوم او نه په داس کوم چې دې پاک پلي دي او به خو ما کرا کور ست تیرا باندې ولې خرسه نو قسم یو خوړه هغه چې په قسم خوړی ما خدای واکه ما پکې وبا چول یاره چې دی وبا ما ټیک وای کور مې هغه ملامت کړ تاسو وای چې وبا چې هغه قسم وې ټیک دا پاپا یو کو بنا چې دا په وبو کې پېچ دا ول بالټی کې وبو چې پاس په می خلشي ایرونو دا شیطان دی رزیل د پسته په وخت کې دا چول هغه لا بیا هم ز ګنا په وبو اوس ورشه کیمیکل نظر ته جوړای خبر چې دا کم کیمیکل دی ما نه وره چې دا غون چه در باندې را ما کم چړو قصه دی خلاص دی
ولې دغه پی پکې کوي دا هغه کیمیکل دی چې دا کم مړی وشي وارث یې نه دی وایي چې موږ یې څه موده ساتو د پاسه به چې کم دارو اچوي دقه دارو نه پی جوړېږي ګردې تبا چې څوک یې څکي ګردې ودرېږي اینسخا پړپوس تبا لبلبه لاړه لومبی اثر په لبلبه دی ټوله دنیا په شوګر مریضان هلکه دا خو ماشوم دی شوګر وته شو مې پیډر کې به ولا پی ورکړي کیمیکل والا چې کیمیکل والا پی اوس کله لبلبه ودرې ختم اے ظالمه ته خپل بچی نه لرې اے ظالمه ته د خدای نه نه یریږي ته قبر نه لرې ته قیامت نه لرې ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تو به رسول الله مبارک سره قیامت پرسترګې سي امت ته غرق تمارونو ټول دوستان چې څومره هر چاته پتر چې څومره وبو کې او څومره د اوبو نه بهر حرامونه توبه وباسي حلال لږ ښه دي برکت به پکې وي ډېر حرام چې ډېر هم وي سبا د نه په دارو لګي په مقدمو لګي په اسپتالونو لګي توبه ترې وباسي نو خیر خبره نه لري لاړه خو زما خبرې عموما اصلاحي وي نو هغه اوسه حضور پاک ته څه وایي وي ما د خدای پاک د قیامت پر ورځ د حرام خورو سب کې پاسې کرام وي پرېږي دی اوسه یې پرېښوده لاړه خپلو بچو له پی ورکړل دغه ده چې په منډه منډه راله چې راله څنګه اوسه نو حضور پاک هغه صحابي ته وي د اوسه خوشکه پرېده دا که دې اوسه لاله کړه د دې واړه بچي دي په دې غار کې هغې د خوراک په څوک نه به داسې مړي او بیا رحمت للعالمین اعلام اذا نن نه پس د بچو پرخاکومغیر دکې بچي دا وړي د مله بچي مخته کېده دا معجزه شوه چې حضور پاک د دنیا تشي کړ معجزې مسله یو معجزه د حضور پاک د قرآن په شکل کې اوس هم باقي پاتې ده وجوه الاعجاز دې خو زره ته مختصر وې کله چې الله پاک په نبی علیه السلام باندې نازل کړ د مکې مشرکان وویل نه دا ستا خپلې خبرې دي افترا ده دا د خدای خبرې نه دي الله ورته چیلنج ورکړ قل لئن تمثلوا الجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا زي ځان سره پیریانو ملګري کې څوک عاملان پکې و طاقت لري جوړ کړي بیا دویم نمبر حکم راغی په نور مسله فاتو بیا عشر سور مثله مفتریات لس سورتونو جوړ کړي بیا ورته نور مسانه کړه وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین زیرا کوټه سورت دا تنوین طالبان وی د تقلید تنکیر دی سورت کوثر په شان جوړ خو چې هغه سید عربیت په قوانین او قواعد برابری د فصاحت او بلاغت رموز او اسرار پکې وی ایجاد وغیرہ او په قران کې چې کوم ربطونه او کمالات دي هغه پکې ورشه وګوره د دنیا کافران څومره خدای د قران په مقابله کې د کل قران د ورځې حساب لري د قران تر ټولو صورت برابر صورت نه جوړ کړي دي نه جوړول شي نه به جوړ کړي بله معجزه ده معجزه ده یا رسول الله مبارک فرمایي د ترمذی حدیث ته چې د ثانی دا کوم پیغام موجود دی لري مطلب دی زما معجزه د قران په حکم شکل کې غټه معجزه ده او امت به ګړي کې خیر ان شاء الله او دا هميشه معجزه ده دایمي امت به اله قرب القیامت دایمي وي کې خیر ان شاء الله دا دومره عظیم او رو دا د مستاسو په قسمت کې من اغا قوم يو اذا مقيما بلغ القرآن دي فولوا الحمد لله من اغا قوم دي اذا من ايمان و اغا مبارك پیغمبر دي اذا قرآن شريف بنا ذاك سر يو خبر طالبان و تبقم او تاسو تبقم بهم القرآن النور تنگا ميوي نزل من النور دا اللہ دا ذاتنا نازل دي بواسطة النور جبريل إلى النور يا رسول الله مبارك ليخرج الناس من الظلمات إلى النور خلق ذا قمره تيارا إيمانا هذا القرآن بركته ورسول الله مبارك بركته ثم دوستانيه
ټولو نه یو څو مطالبه دا به راسره منه یو د نن نه پس به ټول د قرآن شریف تلاوت کوي دا سجدت کې ان شاء الله وای ان شاء الله او سره وای ان شاء الله مور سره وای ان شاء الله د دې موبایل د لاسه تلاوت د خلکو نه پاتې دا به وای نمبر دویم چې څومره مشران یې د ټولو نه یو مطالبه کو او دې کې به ټول ما سره ملګرتیا کوي یو یو بچی به قرآن ته علم ته وقف کړي لا سجد کې ان شاء الله وای او سره وای ان شاء الله مور سره وای ان شاء الله ورکه یو یو بچی قرآن یو یو بچی علم لا ورکه په ډوډۍ مې راګې ډوډۍ په خدای درکې دغه بچی بس د دنیا او د آخرت ګټه ان شاء الله دریم به یو بل کار کوي دا علماء سره تبلیغ والا سره تصوف والا تصبو والا سره حافظان سره قاریان سره عالمان سره او مدرسو سره به د زړه مینه کوي کوي به او ګورې یو خبره ته کومه خیری کې دا دین زمونږ د ټولو شریک دی الله زمونږ د ټولو دی رب پیغمبر زمونږ د ټولو دی قرآن زمونږ د ټولو دی دا په شریکه چلو یو ګاډی دا ګاډی انجن په اصل شی وي انجن وایي دا ګاډی زه چلوم چې زه سټارټ نه شم زما موبلیز زما پیټرول برابر نه وي الیکټریشن هغه تارونه مې برابر نه وي نو ته ګاډی روان کړه واقعي ټایر ورته وایي چې انجن صاحب که ته سټارټ هم شې او ستا هر څه برابر وي خو حضرت چې تر څو زه په ګاډي کې نه یم یا زه پنچر یم ستا پلار دې قدم وایي خبره ټیک ده بې ټایر هم نه چلیږي هغه اکسلیټر کې امین پخ پیک دی او ډرایور کې پخ پیک دی هغه اکسلیټر ورته وایي انجن کاکا جی او اے ټیرونو کاکا ګان که تاسو هر څنګه برابر یې خو چې ما له چا خپلې روړې زړه قیدلې نه یم ته دې روان شي هغه شی هغه داسې سی اولولو خان ولولو خان ګیر ولولو خان وایي چې زه نه یم مړه قیدلې د ته مخکې وروستو شه نو دا ټایرونه به هم خپل کار شروع کړي انجن به هم کار شروع کړي اکسلیټر به هم کار شروع کړي ولولو خان به هم کار شروع کړي نو ګاډی به روان شي داسې ده که نه ده بل مثال هم در کوم د حضور پاک په زمانه کې حضرت اگر چې صحابه هر صحابي هر یو کار د دین کړی دی هر صحابي هر یو کار د دین کړی دی خو زیات چې کم کار کړی دی اسو بیا حضرت ابو هريره درسونه کول عبدالله ابن عمر درسونه کول حضرت انس درسونه کول رضوان الله عنهم اجمعین ابو ایوب انصاری اکرمه ابن ابي جهل خالد ابن ولید توره خو ګره کافر مقابله کې جهاد کې عبدالرحمن ابن عوف او حضرت عثمان سکلی پیسې ولګول نو علما قاریان بدل درسونه کوي تاسو به څه کوي لکه تاسو پیسې لګو علماء بدا ابو هريره کار کوي رضی الله عنه تاسو بدا حضرت عثمان او عبدالرحمن ابن عوف شان سره لگا ویلکا غیب او سر نور د دین کارونه کول ير تاسو خیر د خپل فرض کاوه او دا پیسې مړ چوشي خیرات پر پسې کاوه پدا خیراتونو سکه په خل ګورو جو خره والله غ خلق غرو جو خیرات چې دی خوارو ذکر د مړ خیرات پیدا مړ او چې دی خوارو دی غا کې دکی وای ایت دی خدای تباکا اسی رو غختو پا وخا پا که نوا دا ملی خیره خو چه توخ کئی ای دا امینه خدای دی غر کی ظالم بچی پتول را بانده خوشکی بخوا نو سپی پدا سی خیره اگه دا ملو خیرات مدرسی لرونه صدقه جاریو که چه ما شمان پی خدای حافظان کی سواب بدی دا بابا وشی و دونو که سو رای و دونو که لس لکو پینزه لکو روپه پشادی حال که تاسو پا دوڑو لگه دوره دې پر دخل کو یې ریاکارو د پر د زوی واده لور سولو کې لس د کرو په ولګې او یقین کا وک خلق شاله کې چې بار روز ذکر مړت پارا بي ساچر کانه لال کړي وسړیا ګری سه پکې بار خراب او د غاخ نه په پړ کې غوخه او باسي نو خوار شي چې خراب او سله د خوار چې خرې ځان د سپې موس په موکو پلار او زوی واده لته دی و مینا پلار او زوی واده لته دی
نو هغه زوی پکې وبوس کړي نو پلار ولا خه مضبوطه سپېړه ورکړي ستا خدای بې خو بس اوبه پور نه وي دا وروجې به دې خوړلې هغه وي هسې دې وغواړو بابا ما په دې اوبو ولا ځای کو نو پلار خو مضبوطه دویمه سپېړه ورکړي تا خدای غر کړو زه ورېم پرې کړی وکړم نو ګوره دا خلکو ستاسو وروجې دا هغه د واده پنځه لکه لس لکه روپیا که تاسو مدرسې لرم او دلته م ورکړئ نو د قیامت په ورځ به انشاءالله د خپل مبارک پیغمبر کې د هغه په نازل باندې نازل قرآن خدمت ته دې ولګولئ د هغه په ګوڼ کې به ناستې دا څو خبرې مې ستاسو خدمت کې اشپړې ډېر خوشحاله وم زموږ یو دوست دی ما له هغه په واسطه دا دلته راغلی یم شیر علي جي صاحب د هغه یو ماشوم دی دلته سبق وایي خو ناجوړه دی نن هسپتال ته غریب بوتلی دی او بل زما دوست دی حاجي توبهګاره جي صاحب نو هغه راغلی دی هغه راغلی دی او شیر علي جي صاحب ماشوم ناجوړه دی هغه ته به دعا کوو چې الله ولا روغ صحت ورکړي الله ولا شفا ورکړي او دی وایي چې د یو ملګری دی ایاز صاحب محمد ایاز هغه اپریشن شوی دی د زړه حاجی سلطان سید صاحب او بالکل حاجی سلطان سید صاحب دا زمون دوست دی هغه د زړه بیمار دی الله دې ولا روغ صحت او شفا ورکړي او دغه دی دا جی نعمان یا ماډل سکول او نو نعمان یا ماډل سکول دی خپل ماشومان هغې کې داخل کې ګوره اسم چې په ماشومان سکول وای نو په هغه سکول کې ولې نه داخله وای چې قرآن ورسره زده کړي دین ورسره زده کړي نو مونږ اسې به په هغه سکول کې داخل کړو چې دوغاخې پرتوګ وته واچوي او د خر لکې شاته او دله مخې ته لکې وې ځان ده کړي نو دغه سکولونو کې ګوره دا ما ته چې یو ځل خبره کوله ډېر قار راپسې راغی ځکه د هغه په سکول کې دا پتلون او دا ټی والا لباس دی اوس په بدل کړی دی ما پسې قار راغی وي دا لباس څه ته وایي دا خو جامه ده نو ولې عورت یې پکې پټ دی ما ورته وویل وروړه زه راته یو خبره کوم غوسه مه کوه کښېنه په قدر ما وایي ټیک ده دا جامه ده عورت پټ دی خو د عورت د پټوالي دوه خبرې دي یو دی چې هغه خپه نه شي د خولې نه مې دا خبره راغله لکه جومات خو نه دی که مدرسه راتل کړه ښه ده خیر دی خدای خولې به مې راغله نو ما ګوره د لباس دوه فایدې دي یو دا چې عورت رنگ پټ کی رنگ څه کی پټ کی بل دا چې د عورت ساخت پټ کی نو ما دا پتلون خو ټیک ده چې رنگ یې پټ کو خو ساخت نه پټی لوړې جورې غونډې منډې لختي مختي پکې ښکاري نمبر ایک نمبر دو دا دی چې دا د انګریز تهذیب درته خوښی ستاد ماشوم ته د لومبې نه دا لباس واچو هغه ته وایي چې د عزت دقه جامه ده دا د عزت جامه ده دا د عزت جامه نه ده کمیس پرتوګو ته ولې نه اچوې د عزت خو دغه جامه ټیک ده پتلون ته بعضې وخت کې ضرورت وي په ټوله دنیا کې په نړۍ کې پولیس وغیرہ چې خیر اس په پاک نشته ا ضرورت ته سخت ماشوم ته څه ضرورت دی چې تا ودا دوه اخی پرتو کې نو دا غي په ځای خدا دا چې دا ماشومان په داسې سکولونو کې داخل کې قران و توخی دین ور توخی شریعت و توخی سکول و مر توخی الله دې دا مدرسه کامیاب کړي الله دې مزید ترقی او برکتونه ورکړي تما یو بل دوست حاجی ظاهر الله صاحب د رسال پور دی اصل کې کوتر پاند دی خو رسال پور کې پاتې کیږي اغه اوس راغلی دی بار ملک نه سعودي نه هغه ته به دعا کوو چې الله خوشاله کی الله خیر او برکت عافیت نصیب کی او استاد سودا مدرسه دی الله مزید ترقی نصیب کی واخر دعا